اوس ورپسې ورمز وایو چې ورمز څه ته وایي. ورمز او ورمز د دې قسمونه کم دي او د هغې خصوصیات څه دي او هغه کومو پایلمو سره تعلق لري. نو ورمز چې کوم دی د ورمز سټارټ کېدو نه مخکې ګوره ورم او انسیکټ. د ورم دپاره مونږ د چینجي ټکي استعمالو. ورم هم چینجي ته وایي او انسیکټ هم چینجي ته وایي. نو مخکې دا پېژنو چې ورم او انسیکټ دا دواړه چینجي دي. نو په دې کې فرق څه دی؟ دا ورم ته ولې جدا شوی دی؟ نو ګوره د ټول نه غټ خصوصیت په ورم کې دا دی چې په ورم کې به لیګز نه وي، خپې به یې نه وي، او چې کوم انسیکټ دی د هغې خپې یي. ټیک ده، لیګز یې یي. او چې کوم ورم دی د دې جسم هغه داسې واضح نه دی، تا ته پته نه لګي چې دا یې برنۍ حصه ده، دا یې منځ دی، دا یې ویښ دی. په هغې کې دومره فرق ته نشي کولی. او چې کوم انسیکټ دی په هغې کې ته خو ښکلې فرق کولی شي چې دا یې سر دی، دا یې منځ دی، دا یې خپې دي. ټیک شو، دا یې اخري حصه ده، ټول وضاحت پکې کولی شي. نو د دې سټرکچر د دې باډي هغه کلیر او د ورمز هغه کلیر نه. نو دا دوه غټ فرقونه چې دې په ذریعه ته په ورمز کې او په انسیکټ کې فرق کولی شي. نو اوس د دې ورمز خصوصیات سٹارټ کوو چې د دې خصوصیات څه دي. لومبني پوینټ پکې دا دی سافټ باډیډ انیملز. چې کوم ورمز دي، چې کوم چینجي دي، نو د دې وجود هغه چې کوم دی هغه نرمي سافټ دي. بل پکې خصوصیات دا دی نو لیګز. چې کوم ورمز دي څنګه مې ته مخکې ذکر وکړو د ورمز خپې نه، دا ورمز بې خپو ځناور دي، دې خپې نشته دي. بل ورپسې دي سم آر سیګمنټډ، یعنی څه چینجي داسې دي چې د هغې جسم هغه بندونه ایسي دې ته سیګمنټډ وایي. لکه څه؟ لکه ارت ورم، لکه شکالي شو. دې خوا ګوره شکالي ته، دا شکالي دی، ارت ورم دی، داسې بندونه داسې نښې غونته د دې په شکالي په وجود باندې داسې بندونه سیګمنټډ دي. او ټیپ ورم هم یو چینجي دی، دا د انسانانو او د ځناورو په کولمو کې ټیک شو پای کې دا پیدا کېږي. سم آر ناٹ سیګمنټډ. څه ورمز څه چینجي داسې دي چې د هغې وجودو بندونه سیګمنټډ نه دی. لکه څه؟ لکه پلیټ ورم او راوند ورم. دا فلیټ ورم دی او دا راوند ورم دی. نو د دې دا وجودونه چې کوم دی د دې چینجي دا سیګمنټډ نه، دا بندونه نه. اوس ورپسې راځو د ورمز قسمونو ته. نو د ورمز درې غټ قسمونه درې. یو ته ارت ورمز وایي، بل ته راوند ورمز وایي او بل ته پلیټ ورمز وایي. ارت ورمز هغه چینجي چې هغه په ځمکه کې پاتې کېږي، په ځمکه کې پیدا کېږي، هغې ته ارت ورمز وایي. ارت ورمز بل خصوصیت پکې دا دی چې دې ته انلیډز هم وایي. ارت ورم ته انلیډز هم وایي. ځکه انلیډز ورته ځکه وایي چې پایلم انلیډ سره دا تعلق ساتي، په دې وجه ورته انلیډز وایي. اگزامپل یې څه دی؟ مثال یې څه دی؟ ارت ورم. د ارت ورمز کې دا یو کامن نوم دی د شکالي لپاره، ارت ورم. ٹھیک شو. بل ورپسې راوند ورمز اوس وایو. نو ګوره د نوم پته لګي. راوند ورمز دا چینجي چې کوم دی د دې وجود ګول د دې دا وجود چې کوم دی دا که ته وګورې دا ګول دی، نو ځکه دې ته راوند ورمز وایي. راوند ورمز دې ته نیماټوډز هم وایي. او نیماټوډز ورته ځکه وایي چې دا پایلم نیماټوډ را سره تعلق لري، ځکه دې ته نیماټوډز هم وایي. اگزامپل یې څه دی؟ مثال یې څه دی؟ اسکیرس. په دې انسان کې ځناور کې چینجي کېږي، هغې ته اسکیرس وایي. دا جدا د چینجو یو قسم دی. ټیپ ورم دا هم چینجي دی او اسکیرس هم دا هم چینجي دی. بل ورپسې چې کوم دی فلیټ ورمز. دې ته فلیټ ورمز ځکه وایي چې د دې دا وجود دا پلیټ داسې پلن شوي غونتی، ځکه ورته فلیټ ورمز وایي. او دا چې کوم دی پایلم platyhelminthes سره تعلق ساتي د پلیټ ورمز دا چینجي. اگزامپل یې څه دي؟ مثالونه یې څه دي؟ لکه لیور فلوک او ټیپ ورم. دا چې کوم دی لیور فلوک دی. نو که ته د دې وجود ته وګورې دا فلن غونته دی، پلن شوی دی، نو ځکه دې ته فلیټ ورمز وایي. دا په پلیټ ورمز کې راځي یا دا فایلم platyhelminthes سره تعلق لري. نو دا زموږ نننی ټاپک د سپونجز او د ورمز په باره کې. امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. که ټاپک د خوښ شوي ویډیو لایک کا، کمنټ پې وکړه او خپلو ملګرو سره یې خامخا شیر کا. او که ته زموږ په چینل باندې نوي او تا زموږ چینل نی سبسکرایب کړي، نو چینل سبسکرایب کا او خوا کې د غنټې هغه نشان باندې هم پریس ووهه، ځکه چې کله هم نوې لیکچرز اپلوډ کېږي نو اول نوټیفیکیشن به تا ته راځي. تھینکس فار واچنګ. د لوی الله په امان.